ورته ملاويږي باقي د روحونو د مسلمان تر هغه پوري چې صحابه کرامو کې بس وفات کېدل نو بل صحابي به راغی ورته به ته خو مړ کېږې قریب دن صالح وزي خو که ته مړ شوې نو ګورې په پلان کې مسلمان به زما سلام وایخه یو صحابي بل ته وایي وایي که ته د مسلمانانو روحونو ته ورورسېدلې نو به نبي علیه السلام زما سلام ووایه نه صحابه و به یو بل باندې سلام لېږه مړو پسې نو معلومېږي دا چې دا روحونه یو بل سره هلته ملاوېږي یو ځای یو بل سره او کم انسان چې بد عملی برابره خبره ده که دا کافر دی کافر او که دی کافر نه دی مسلمان فاجر فاسق دی دنه چې کوم وخت ساه وباسي د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي فرشتې ورته راشي په ډېر خطرناک شکل ورته کېني دومره خطرناک شکل چې ابراهیم علیه السلام یو ځل د مرګ فرشته عزرائیل علیه السلام راغی نو دې ورته ویل ته مسلمان له په کوم شکل لازی او کافر له په کوم شکل لازی راته ځان وخایه وی طاقت به ونه لرلی شي وی نه وخایه راته ځان وی ښه ماته وګوره چې وی قتل مسلمان له چې په کوم شکل لا د هغه شکل یې وخو ډېر مزیدار عالم وی اوس هغه شکل م وخایه چې کافر له په کوم شکل لازی وی طاقت نه شي لرلی وی ته خو ماته ځان وخایه وی خوا مخکه یوس راته وګوره چې وته وکتل ابراهیم علیه السلام بې هوشه را پرېوت ګوره جریر القدر پیغمبر ته ګوره بیا ورته ملک الموت لګیا دی دا لاس پې وله مږي او سی په زړه باندې لاسونه راکاږي ورته چې هوش کې راغی نو چا دې تپوس وکړو بیا وروسته وته وی څنګه حالت و عزرائیل علیه السلام ته وایي وی که الله یو ډېر لوی مسلمان یو د خدای ډېره تابعداري یې کړي او اغلا جنت ورنه که خو صرف دا مرگ وقت که تاو ویلی نو دا خوشحالی مولا ریرا دا دوم را خاشتا شکل بانده را دی او چه اولوی فاجر کافر وی چه طول مالی تخفا کری اغلا خدای پاک جهنم و اس قسم زدا ورنه که خو صرف دا مرگ وقت که تاو ویلی نو دا عذاب مولا ریرا دی ویلا ما چه او قتل لا تک تو شکل او دسترگشنه او دسپیمون او دخلیل دا اور لمبی خطه او جناب نبی علیہ السلام فرمائی چه فاجر او بدعمل انسان نا دمر فرشتہ ساو باسی دمر تکلیف دیتا ملاوی گی چه دا تور او یا غزار پیو کاغا زخمون با برداشت کی غلدی فرشتو لی دل با برداشت نکی او یا اکبت تور غزارو نو وہا اللہ دے مسادی دنیا دا جد دا سے ندی لکا احسب تم امن انما سنگری تتاسو کی پیدا ہے پا دنیا کے او تاسو باندې څه تکلیف برا نه شي حسبتم انما خلقناكم عبثا وانتم لا احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امنا وهم لا يفتنون خلقو دا خیال دی چې موږ بس دنیا ته راځو څه عذاب او څه تکلیف به نه وي او مفتو کې مزې او چرچې به وي او منډې ترنې به وي او بنګله ده او بلډنګ دی او خوشحالي ده د دنیا او د دنیا زیب و زینت دی او تماشې دی او زمرانا کاغو با قبل دنیا سر بای سرے پکے خبیص قمت الخلین دا خبر مباسی بایو یقی دنیا نے سوکرا غلی دی جناب دار کفر الفاظ دی گوری دار پر پوئے کا یو سرے داوی چھ اغی جہان نے سوکرا غلی دی اغی جہان خبر مات دا دوالو جہان و سردار او خدای را کردے دی فلی رما یقین دی رما پی ایمان دی او جدر اغی جہان نے سوکرا غلی دی معلومی کی دا جستا اغی جہان خبر کے شک تے بیا ستا پا اغی یقین نشتا دا کفر دی چی سب پا آخرت باندے و پا جہنم باندے و دا رب العالمین پا دا عذاب باندے یو سلی ایمان نلری و پا آخرت ایمان نلری و دا کفر سلی که پا توقع کی ہوئی و کپارا طریقہ و سلی پا دا ایمان نوزی نو خبر میں دا کولا جناب چھے اگا فرشتہ لی دل دیر خطرناک شکل کے رازی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو کتاب امام قرطبی رحمت اللہ علیہ لکھے دے التذکرۃ فی احوال الاخرہ اگے کہ ناشنا حدیث نقل کی سڑے کی گوری دے گورم کلا کلا واخلم وجود میں ویسے خولے کلا وبگی صحیح حدیث نقل کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دایو مثال ور کی وے دمر پسختے ددن دا سارا بس مشکات کیندا حدیث شتا لکه یو سړی چې سسپار سور کی او بیا په لمدو مالوچو کې دا سسپار کیلی او راکاږي دا مالوچ خو لمبه ده کوي ولې
چې لامدلی او لوخاله وباسي د قرنګ دا انسان په دې رګونو کې دا سارا کاږي او دا رګونه داسې بس وزيږي لکه دا سسپار کې په لمدو باندې چې را کاږي او تذکرہ کی لکھی امام قرطبی پر حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی دا سے مثال دے لکہ یو اون چ دا ازغو دا کئی دا غنو او دا انسان پر وجود کی بند یو دا غی یو یو سانگ پر یو یو رک کی خور شوی او دا سانگ ٹوڑی دا غنو نڈا کیو دا اون تیرا کاگی تو رضی اللہ پور پیغمبر علیہ السلام فرمائی مشکات کی دا حدیث مشتا وکی دا سات رو باسی دا انسان دا رگونو دا غوخو دا وینی و دا قطره اغی پور انخطی پر روش پوری دم را تکلیف سرت دا سارا و باسی او دا فرشتہ جو وردوی دا سات وی روزا روزا خبیص نفسا و دا سات خورشی پر رگونو کے دا نروزی دا مسلمان اگر خونی غلا روانی چی دا خورشی او بیا دا رگونو کے دا سی خورشی دا فرشتہ پر زور را کاگی اللہ دا مساتی نو جناب کی سنگے رو باسی نہ آغا دا مرد دا فرشتے ڈیوٹی ختم شوا نو ای فرشتے و سرنا سی یو رب تستر گے نپریری فوراً تیارا ساواری مونگ لے اسرا کا نو آگوی جناب دا سجین مقام نے یو سخا گندا ٹوٹا روڑی میں سحوتا وئی دا ٹاٹ تا ما شمان چے سکول کی پکی نہیں کہنا خورو کی پروتی ستے نا چے کم جوڑ دے دقے تا میں سحو یو سخا ٹاٹ ارا واغ لیو دا ساپا گئی کی بند کی او بدبوئی سی سی او دے انسان نم کے سو باسی نو جنت او جہنم ورتو خی آغا مخامخ جہنم ستازے ہو جنت ستازے ہو دقا گوہ جنت تا خوشحال ہوتا بدبخت اللہ دے خفت خوشحال دے نکو زاغی پزے باغ جہنم تزے جدا مرک وقت کم دا خوشحالی ہوئی جدے نا محروم شک او دا عذاب ہوئی جدے نا ورنوالیم کی خود تکلیف پی تیر شی افرشتے کے واخ لینو دام اسمان تخیجی اندراج دا پارا نو چھے اسمان تے اندراج دوڑی نو پلارا آغا فرشتو بانے بدبوئی ہو لے گی یو فرشتہ بلنے تپوس کے لگر بدبوئی دا سدا بل بل دا تپوس کے اخیر کے ادھی فرشتو نا خبر اطلاع میں لوشی دا فلان کے دا دا چھے کم پا دنیا کے خراب نو مو آگا یاد ہے کم چھے خراب نو مو خنم لے آدھے ابو جہل خراب نو ابو جہل دے خراب و خطرناک نم کی کم سپت نم دے اگر نم بولا واجد دا فلان کی دا فلان کی زوی دا فلان کی کلی دے دا اگر روح دے فرشتے وی خدایت دا باندے کو لانت نازل کی کورا فرشتے وی دا خیرے گئی دیکھو خدایت تباہ کی ویل و صبور دا حلاکت خیرے ورطا کی دا دا بلکت ننن پر بھنگ بدبویوں لگے دلا اگر روح یو سی خیرے ورطا کی رنبی اسمان تولس دے حل دروازہ تکا شروع کی ور کلاو کے سچل دی فلان کی دا فلان کی دوی مراوڑے دے فاجر دے یا کافر دے اللہ فرمائی دا کافر پا حق اللہ فرمائی لا تفتح لهم ابواب السماء حتى يلج الجمل في سم الخياط قطعاً بدد الاسمان فرشتا دا دروازہ کلاو نکی نکلاوی کی دا روح لال شو جناب سجین دا وہ ازمہ کلان دے وکان دا جہنم یانو دا پارا اگر کلاغی اندرات چیگی وپا سجین کے دے رشو نو صاحب دا عینی دا بخاری شریف شارح بدر الدین عینی رحمت اللہ علیہ اوبد حدیث نقل کرلی لیے فرمائی دا نبی علیہ السلام دا وینا پا زیل کے وے کم انسان کی دا سحر منز کئی پابندے سرا اللہ بے دا قبر دا عذاب نو محفوظ سائد دا عذاب کالا دا سخت نبی خدا محفوظ سائد او کم انسان کی دا سحر منزل لپاسی سحر منز لپاسی دا سحر منز نکئی دا زن کلن سخت بدل خدا پاک ورکی مسلمان والی نہ دے مسلمان دے لیکن دا سار مند نہ پاسی دا شپی ناواخ دا پوری ٹی وی تناستی وی سی آر تناستی ڈشونو تناستی دا وقت پوری گپونا شپونا لگئی دنیا خود دانا دولے کل یارانم در سر ناستی گپی شپی دی سار وقتی بیا نشی پاسی دے ولی دا شپی دا خوب اگیسا ہوتا پدا مردان خردجان پدا ٹی وی باندے تصرف کلا گن باندے دے وقت تیر کر یارانو دوستانو سره ګپونه دی ولګول په جوړو په بیٹو کو نو کې اخر شپه کې ته په پاسې دی کم دیشه بیا نه هغه بجې وه ته بجې او شپک بجې وو بجې او بلا باز خلق په فخر هم کوي یاره جی سار ما ته پاسې دی لګرا دی زه نه وخت ته پاسې سو بجې جی پاسې یاره سو وه ته بجې نه مخکې نه شم پاسې الکه په ګناه فخر کې کم وخت تا پاسه او سحر ملکا الله راضی کا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دیو سلی متعلق چاہے تپوس کے فلان کے سلی سار نا وقت پاسی ویلدہ غوگلو کی شیطان متیا ذکر دی
سنگ شیطان نخکاری متیازم نخکاری شیطان جی جالا پا خوک کی متیازم کی پاگر دا سکر و دا لا الہ الا اللہ دا آواز لفتت سوال ہے غصب ہوئی گی اگر تک تبانگم وے اللہ اکبر اللہ اکبر نو دا خوک کی متیازی دا شیطان پرتیری نو اگر پا دی لذت سب ہوئی گی اگر مانزے پا لذت سب ہوئی گی اگر تلاوت پا لذت سب ہوئی گی اگر تک یہ سارے دعوت اور کی دین اگر دعوت کم لے قبلی اگر خوک کی دا شیطان اگر نجاست پرستے اگر فرشتے کرے کا کئی وہ بلو کی شیطان متیازی پرتیری اور دا لے کہ جناب دا شیطان پر اخیر وقت کی حدیث کی راجی مشکات سے بخاری حدیث تھے دے لے کہ شیطان راضی ہے وہاں پہ سے دم چھپ گئی کوڑا پہ گئی کوڑا علیہ کلیل طویل فرق اوگ دش پل او دش چف پہ ناری ہوئی ہوٹے والے دری وار کئی نو کہ سڑی وقتی پاسی اللہ یاد کی او دس کی او مانزت او دری گی نو دری وارا ہوٹے کولاوشی خوشحال اطمینان سرئی اور جی کم سڑے وقتی پان سینا وقت نہ گوٹے پہ بند پرتی ہوئی لکی سستی ہوئی پریشانی مرت ڈے رہی غمون مرت ہوئی لکی سکون و اطمینان ہم نے معلوم ہے کہ آدھے حدیث نہ ہوں پھر سہار مز دا دنیا دا غمون دا لڑکے دو دا پارا میں وہ بہترین علاج دے وقت کے پاس ہی نہ دے خوشحال آئی نبی علیہ السلام فرمائی ادھر غم اطمئنی اور جس سہار مز نے کی غم جلی سکون نی اطمینان نی نہ امام قرطبی نے حدیث پر انا کی لکھی چھ کم سلی رسار منز کئی نظر قدن سخت نہ بلی محفوظی اور چھ کم سلی رسار منز نہ کئی خام خاد نظر قدن نے تکلیف ہو دے سخت طرح تیار شی او فاجر مسلمان نام گولی دا قبر عذاب دا قدن سخت اشتا او جہنم گولی اشتا تکہ او حدیث کے رازی ممشکات شریف کے اوگد حدیث دے جدا مسلمان دا سال آر شنو التا دے غیتا پوزو لکی نور ساگانی فلان کی سنگو فلان کی سنگو نگورا مسلمان خدا مسلمان متعلق تپوس کئی دا کافر تپوس خدا کئی ناغی وطنی فلان کی خمر دے زمان مخ کیا وفتاو شو جمر شوی دے دو آفتے وشو مثلا یا اوراد وشوا اگر غصہ دل دے نگر آگلے اس تپوس یا اوبل لکی خدا مسلمان متعلق تے دا کافر خدا کئی اغه یو توی ناخذ دلته نظر اغلی نو نوری وی با سیستان مخک برده او سیر انلا ما دې میګی دا چې ذهب ال امه الهاویه اتل له غسی جین کې پروت دی ورپسې بیا دویم نمبر عذاب د قبر دی چې کوم وخت انسان نسوزی نو بیا دل فورا جلا دی قبر ته ورل پکار به حساب ورل نه پکار پیغمبر علیه السلام فرمای فوری خخوه او زمون د خلقو یو غلط رواج نن بما سیگر مرشی و سار نہ بولے دو بجے و درے بجے و سلور بجے جنازہ مقرر کی بے سائے مسلمان لے تکلیف ور کھول دی کدے نیک دے ان تکلیف مور کا وزر جنت تور و رسوا قبر دا جنت کند دا او کدے فاجر دے زر ور رسوا دان تخلاص ہوا کجے دو زخی دے فوری بخا خیر مرے شپیتا بام نہ پرے دے موری سے دے خدای پاکو بخی دا آگا پا وسیعت دونو کی یہ وسیعت داو اگر بوے گوارے کدے سار مرشم جی غرمیتا میں پرے دے کہ غرما مرشم کے شپیتا میں گوارے پرین دے کہ مازیگار مرشم کے شپیتا میں پرین دے فوری میں مخا خوابے امام سے اگر کو وسیعت منگا ملو کم نمالی دا پر اقصر پارا اورے گا فلان کے راشی او فلان کے برا ورسی او اعلانو نبو کو جنازہ بدرا نشی او جشن ممجول کو دا ملو دا لور سپیکر والی اس پر طول دنیا کے سر دے اعلانو نکی فلان کے مردے او جنازے لراشی دے فلان کے جالا جنازے لے تلیو کو تول اعلانو نکی طول دنیا پر مخا غشتی یو دے لکھا پتہ جماعت کے اقبل کے لئے کہ یاران دوستان ہوئی دے اطلاع ورکا یا سب مشر سلے دے حاجی سیب دے خلقوں سر تعلقات تیرے ٹھیک کہ وہ ہے خلقوں تے اطلاع جسو میں جنازہ گڑے چیخ خبر ہے پورے واجہ اور اصل منجور کرے جنازہ ہونا اسو پی جانے کے چاہتے تعلق بھی کرے لوٹ سپیکر یو سر نہ شروع شی نہ مغزمک دے ملو تدان خرکو لکھا لوٹ سپیکر بہو کر دو گا جو سلے دے آگا مردوں کے تعلق دے شیرپاو کے تعلق دے میرا کے تعلق دے داغا اتمانزو کے تعلق دے داغا چالانا کے تعلقات یہ خلق دیگی دے کہ نوکہ دیو کر رہے لوگی اکسا خبر ان فوری کار کول پکار دی کہ مولا والا مورا کوا چھے مولا شو بس فوری فوری دی خواہ کوا دا پیغمبر علیہ السلام دا وینا مطابق عمل کوا بلی نمہ ملے ان دنیا خلق برا گنڈاو دا سک دی دا قبر خکنا واو دا اس پر پسی قلبے ساروی علالا واو دا جانی مازو نا روڑاو دا سابونو نا روڑاو دا سخاتو نا دی روڑاو شاب اس غریب مسافر دے درکی نے لگی غریب دے زائل خبر ہم نہیں اور نے لگی مونگ بے غوبل پہ جوڑ کرے مڑے مزمون دا شریعت خلاف او جمدے مزمون دا شریعت خلاف وعدہ و خادم شریعت اصولو نا خلاف
او مړي شریعت اصول نه خلاف بس مړي دا کفن دي دا پینځه جامې دي دا خځه لپاره او سړي لپاره.